مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم. محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل غيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. رضينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللجهال مال. فإن المال يفني عن قريب وإن العلم الباق لا يزال. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزتمند مسلمانان ورونو، ستاسو زړوان دي د قرآن عظیم الشان لغوندي عیسی او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پاکو ملغلرونه یو حدیث پاک ما تلاوت ک. الله رب العزت ما گناهګار فقیر ته لږ وخت مختصر الفاظو کې د صحیح وینا تاسو ته صحیح اورېدو او بیا موږ ټولو ته صحیح د عمل کولو توفیق دې را نصیب کړي. عزتمندو، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زندګۍ ټول حالات، د نبی علیہ السلام زندگی، د نبی علیہ السلام اقوال، افعال، احوال، دا ټول در قیامت پورې مخلوق د پاره نمونه ده. د تمام مخلوق، د تمامي دنیا د انسانیت کامیابی چې ده دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زندګۍ په نمونه کې ده چې موږ خپل زندگی، موږ خپل ژوند ټول د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په تعلیماتو باندې جوړ کو. دا بېشکه بې شبهې د کامیابی راز دی. که زموږ هر کار د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغې کې موږ ته رهبري کړې ده. د دنیا هر یو موړ دی، د دنیا د زندګۍ هر یو وخت دی، حالات دي، که د غربت دي، که د مالدارۍ دي، که د بیمارۍ دي، که د فقیرۍ دي، که د بچو دي، که د کور دي، که د نارینو دي، د زنانو دي، که د حکومت دي، او که هغه د خپل بدن دي، که هغه د خپل کور، ټول په ټول باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام موږ ته ښودلي دي او د هغې تعلیمات یې راته په خوله مبارکه باندې هم بیان کړي دي او د هغې تعلیمات یې راته پریکټیکلي نمونه یې راته هم پرېښودې ده.
په عباداتو کې راته نمونه پرېښودې ده، نو هغه عبادت چې د نبي علیه السلام په نمونه وشي هغه عبادت دی، او چې نبي علیه السلام د نمونې نه خلاف شي نو هغه بیا ضلالت دی. دغه شان موږ ته د ګټلو د سټلو طریقه هم ښودلې ده چې ګټل کم قسم طریقه باندې جایز دي، حلال دي، او کم ناجایز دي، کم حرام دي، او چې ودې ګټل نو د هغې استعمال به څنګه کې. دغې راته بس لنډه مختصره دا ده چې په دې زندګۍ کې په انسان باندې داسې یو وخت نه راځي چې هغه په ده راشي او په هغې کې به موږ ته نبي علیه السلام څه تعلیمات نه پرېښودي یا څه ژوند طریقه به یې راته نه ښودلي. خودساخته قوانین چې دي پخپله چې څوک ولګي او ځان له قانونونه جوړوي، نو ښه ځان ته چې ډېر هوښیار وایي، نو د هغی چې کوم یو قانون جوړ کړي نو هغه در څه وخته پورې وچلېږي، نو بیا په هغې کې یاره څه تبدیلي پکار ده، په هغې کې ترمیم پکار دی. هر کال تاسو وګورئ زمونږ د خپل پاکستان د قانون په آیین کې چې کوم دی نو خامخا څه ترمیم کولی کېږي، او دا د سن 2020 د آیین ترمیم شو، او دا ورپسې د 21 هغې ترمیم شو، او دا د 22 هغه ترمیم شو. هر کال پکې نوی ترمیم کېږي. دا ترمیم د دې وجې کېږي چې یو قاعده یو قانون به یو انسان جوړ کړي، در څه وخته پورې ټیک وي، خو وخت ورپسې وروسته داسې راشي چې هغه بیا نه چلیږي، نو هغې به بیا لرکې او د هغې په ځای بس بل څه قانون دی. د نبي علیه السلام راوړی قانون داسې قانون دی چې په هېڅ وخت در قیامته پورې هرنګه حالات کرالل، نو اسلام والا نظام د اسلام والا قانون کم چې نبی علیه السلام موږ ته راوړی دی، په هغې کې به هېڅ قسم کمی نه راځي، او په هغې کې به رد و بدل ته ضرورت نه راځي. به انشاءالله برابر وي. هغه ده چې څه داسې حالات راشي د هغې دپاره هم بیا اسلام موږ ته دغه ښودلی چې اجماع د علماو ده چې هغوی به په یو باره کې په یو خبره باندې اجماع کوي، د هغې د جواز د نه جواز د ښه والي بدوالي هغه به هغه وخت سره فیصله کوي. به هر حال چې نبی علیه السلام د دنیا ته راغلی او د نبی علیه السلام د سیرت متعلق بیان تاسو ته د ډېر وخت نه ما شروع کړی دی، هغه د ربیع الاول د میاشتې نه شروع یو. نو چې دنیا ته راغی نو په دنیا کې داسې توره تیاره وه چې د هغې نه څه قانون و نه څه آیین و، د هغې بس د چا زور و د هغه کور و. داسې ناروا کارونه به کېدل، ظلمونه به کېدل، نارینه و زنانو سره به ډېر ظلم کېده، یتیمانانو سره به ظلم کېده، د جینکو سره به ظلم کېده، ژوندی به یې ښخولې، د زناورو سره به ظلم کېده. یاره خو بس څه ډېر ناروا، ډېر جهالت و، یو تیاره وه، یو بد حال و، انسان کې انسانیت نه و، انسان بس یو زناور و. داسې انسانیت چې د خانه کعبې مبارکې طواف به یې کو نو په بربنډه به یې کو. نو دا د انسانیت په دې کې مسلمانی خو هغه وخت نه وه، خو انسانیت پکې هم نه و. ګنې انسان هم دا نه وایي چې زه د بربنډ وګرځم، خو چې کله یو انسان د جهالت یو حد نه ور واوړي نو ده په دې خبره بیا هم څه پروا نه چې دا لکه اوس دا بېدیني او بېحیایي چې ډېره شوه، نو چې دین کم شو، حیا کمه شوه، نو اوس په خلکو کې ورو هغه شی واش راسخ شو. زموږ د مسلمانانو الحمدلله اوس هم دلته کې لا د دین او د اسلام څه ناڅه رمق شته، نو دلته کې څه حیا هم شته او دلته کې څه انسانیت هم شته. بعضې ملکونه داسې دي چې هغوی اوس هم دغه شانتي. ما ته خپل یو حاجي صاحب راته خبره کوله، د یو ملک هغه په ټوله دنیا ګرځېدلی و، وایي ما په خپلو سترګو لیدلي دي چې هغوی جلوس ایستی و، نارینه او زنانه و، بیخي بربنډ تار ورپورې نه وي جلوس یې ایسته، او دا هغوی ته به څه ناجایزه کار نه ښکارېده، څه بد کار ورته نه ښکارېده. نو د انسان نه انسانیت هم لړ شي چې کله جهالت پې غالب شي، نو د نه هغه خپل انسانیت هم بیا لاړ شي، رک شي. نو بهرحال نبي علیه السلام چې په کوم دور کې راغی نو په دغه وخت کې ډېره لویه توره تیاره وه د جهالت. نو چې نبي علیه السلام ته کله الله تعالی پیغمبري ورکړه او پیغمبر شو او د الله د وحدانیت خبرې شروع کړه، نو بس په خلکو ټوپک لګېده. هغه خو جاهلانو، هغوی خو به د ګټو عبادت کو. انسان فطري طور چې دی نو دی کې دا شی شته چې دی به د چا
انسان نه هر یو زیروح د سا والا شی وګوره انو دی د چا نه چا سره څه محبت او تعلق ساتي څه مینه ساتي څه تابعداري یې کوي زناور هم دې کور کې چې نو که دې کور ته 20 کسه راځي نو دې زناور پرواني خو چې د کور میرمن چته وتي او څه غم خدای پسې تلي او کور ته رادن نشي نو چې څنګه رادن نشي او معمولی هغه مرای تازه کی نو دا څاروی ورپسې سر اوچت کی وګونه تیره کی نیغ کی او نیغه ته ګوري او اواز هم وکي لکه دې څاروي کې هم دا شی شته چې د دې انسان دا چې کوم د تبنه کوي خیال ساتي او د سره یو قسم هغه خپل محبت او مینه کوي څاروی هم په دې پوهېږي دغه څاروی دی اوږې تږی دی خو چې کور ته بل څوک راتلل نو ده ورپسې نه کتل خو چې کله هغه چې څوک خیال ساتي هغه رادن نه شو نو ده ورپسې وکتل نو دا خو فطري طور په انسان کې شته چې دی به د چا عبادت کوي نو هغه د مکې هغه جاهلان چې نو هغوی به عبادت کو نو د بوتانو به کو په خپلو ګوتو په خپلو لاسو به د ګټو نه جوړ کړي خانه کعبه مبارکه کې بیت الله شریف کې 380 بوتانو درولیو د هغې عبادت پې کو او الله ذوالجلال په قرآن کې دغه خبرې ډېر ذکر کړی دی چې دا مشرکان د دې بوتانو سره ډېره مینه کوي ډېر محبت کوي خو چې کم مؤمنان دي نو هغوی د الله تعالی سره محبت بیا د دې کافرو نه ډېر د خپل الله سره مؤمنان محبت کوي د الله په ذات باندې د الله په دین باندې د الله په پیغمبر باندې مسلمان د خپل سر داو هم لګوي د خپل سر قرباني هم ورکوي دې ته هم رسیږي بهرحال نو په دغه دور کې چې نبی علیه السلام د الله د وحدانیت آواز ولګو او په هغې کې کسان مسلمانېدل او ورو ورو شروع شو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مسلمان شو حضرت علی صاحب مسلمان شو حضرت خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها مسلمانه شوه نو چې داسې مسلمانان ورو ورو شروع کېدل او دا کېدل خدا به پټ پټ کېدل په دغه سلسله کې تېره جمعه حضرت ابوذر غفاري رضی الله عنه خبره ما تاسو ته وکړه چې هغه مسلمان شو یو ډېره خوشحالي وشوه د هغې نه پس ته یو بل صحابي دی او حضرت صہیب رومی رضی الله تعالی عنہ دی ورپسې بیا مسلمان شو حضرت صہیب رومی رضی الله عنہ څنګه مسلمان شو او صہیب رومی رضی الله تعالی عنہ یو نوم دی در قیامت پورې به ژوندی او داسې مقام ول الله ذوالجلال ورکو د اسلام په وجه باندې او دا په ابتدایي کسانو کې په لومبو خلکو کې په لومبو کسانو کې دی مسلمان شو دا حضرت صہیب رومی رضی الله عنہ چې د پلار یو ډیر لوی افسر و د کسرا د بادشاه سره افسر و او دغه چې و رومیان چې روم اوس ورته خلک اټلی وایي د دې مخکینی نوم د دې روم چې دی د مخکې نوم چې اوس یې اټلی نه دی مخکې د نوم روم و شام روم ورته وایي دغه روم چې دی د روم هغه حکومت چې و دې خلکو په ایران باندې حمله وکړه او جنګ یې وکړ هغه حمله کې هغه جنګ کې حضرت صہیب رومی رضی الله تعالی عنہ چې و انو دې پکیت کې راوستی شو د هلته نه دی ځان سره روم ته راوسته او دې ماشوم و په وړوکوالي کې راوستی و ماشوم یې راوستی و خو جنګ کې به وه داسې اوس خو هغه جنګونه نه دي خو مخکې به داسې وه چې جنګ به وشو او غالبه به دې وکړه او د هغوی هغه مال به مال غنیمت شابستا شو او د هغوی نه که به دې په قید کې څه قیدیان راوستل هلکان جینکۍ ماشومان هغه به ستا غلامان وو هغوی باندې به یې کار کسب هم کولی شو خرڅولی به دې هم شو نو دا حضرت صہیب رومی رضی الله عنه چې و نو دی هم ماشوم و نو دی رومیانو ځان سره په قید کې راوسته او دی هلته کې یو سړي ته حواله شو د هغه غلام بیا د مکې معظمې نه د عربو نه د قریشو څه کسان د عربو څه کسان دغه روم ته تلي وو انو هلته سودا له تلي وو تجارت له تلي وو نو په هغې کې دا ماشوم حضرت صہیب صاحب هم یو کس پکې واغسته په قیمت باندې چې زه به بوزم انو تجارت دپاره خلک داسې کوي تجارت دپاره به بوزم دی به ماله پیسې وګټي مال د مال دپاره تجارت دپاره چې یې واغسته او کله
تجارت قافله راله بیا عربستان ته او دیم ځان سره پکې چې چاغستو راوستو انو هلته کې ذي غوقاز یو بازار و او په هغې کې به میله لګېده هغه ذي غوقاز بازار ته دی بوتو او هلته کې خرڅ کړ یو کس دې واغسته عبدالله ابن جدغان نوم یې دی هغه ته نه په بیه باندې واغسته دا صهیب رومي هغه واغسته او دی راوسته او بس غلام یو ګرځېده راګرځېده به بیا دی ښه لوی شوی و په دې طریقه په غلامۍ کې دی لوی شو یو انتهایی فقیر و د خدای فقیر و عجز و غلام و او غلام خو خود غلام یې هغه خو د خپل جیب کې که ورسره یو روپۍ د هغې حقدار او مالک هم نی هغه هم د مالک وي د ده بدن د مالک وي نو د خپل بدن اختیارمند نه وي نو دا یو فقیر و نو دا عبدالله ابن جدغان دی واغسته او دی ګرځېده راګرځېده پته ورته ولګېده ویره دلته کې یو سړی پیدا شوی دی او هغه د پیغمبرۍ دعوه کړې ده او دغه شان سړی دی د هغې د معلوماتو لپاره دی یو ورځ داسې پټ پټ را روان دی او د نبي علیه السلام خواته راځي پته لګوم چې دا څنګه سړی دی دا څوک سړی دی او دا د ده خبرې څنګه دي او دی وایي څه دی غواړي څه ورکوي څه د دی څه له راغلی دی ځان په پته پویم چې دا څنګه سړی دی په لاره کې ورسره حضرت عمار رضی الله تعالی عنه د حضرت عمار د ده پلار نوم دی حضرت یاسر او د مور نوم دی حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها دا عمار بن یاسر چې دی حضرت عمار صاحب دی ورسره ملاو شو دا هم ډېر فقیر و د خدای عجز فقیر و ورته یې وي صهیب وروره کوم پله روان یې هغه ورته یاره څه به درته ووایم یا ووایه څه وایې څه خو ووایه چېرته روان یې یاره دلته وایي چې یو سړی را پیدا شوی دی او داسې څه خبرې کوي څه بل شان خبرې کوي څه بل شان سړی دی ناشنا غوندې خبرې اورو ما وی چې لړ به شم معلومات پرې وکړم حضرت عمار صاحب ورته وایي زما هم مړه کېږي چې لاړ شم ورخواته نو هغه ته زه چې ځو دواړه به ملګري شو موږ دواړه هسې هم ډېر فقیران یو موږ ته نه څوک ګوري نه چاته ګورو نه راباندې څوک پروا کوي لړ به شو پته خو به ولګو چې دا څنګه سړی دی حضرت عمار صاحب حضرت یاسر حضرت صهیب رومي صاحب دواړه رالل نبي علیه السلام خواته رالل چې کېناستل ویې کتل د نبي علیه السلام مخ مبارک یو اثري مخ و د نبي علیه السلام خبرې مبارکې اثري خبرې وې او د هغې وجه دا وه چې نبي علیه السلام کومه خبره به کوله هغه به د زړه نه راوته او جو بات دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے کومه خبره چې د زړه نه وځي هغې کې اثر وي او بیا چې خبره وي او اثري وي او بیا د پیغمبر علیه السلام په خوله مبارکه وي هغه خو به ډېر اثر وي دی کېناستل او د نبي علیه السلام خبرې اترې واورېدې نبي علیه السلام ورته قرآن څو آیتونه هم تلاوت کړل بس چې هغه ورته تلاوت کړل په ده باندې اثر وشو بس دی حضرت صهیب صاحب ورته وي بس زه دا منم چې ته د الله پیغمبر یې او زما پوره یقین راغی بس ما ته کلمه ووایه چې زه در سره کلمه ووایم نبی علیه السلام ورته کلمه وویې حضرت صهیب رومي رضی الله عنه مسلمان شو ورسره حضرت عمار صاحب هم مسلمان شو دواړه مسلمانان شو تر ماښامه پورې نبی علیه السلام سره وخت تېر کړ ماښام کې بیا واپس ته روان شو دی خپل کور ته خپل مالک لړ او حضرت عمار صاحب خپل کور ته لړ حضرت عمار صاحب چې خپل کور ته لړ د ده پلار د حضرت یاسر او مور د حضرت سمیه دغه حضرت یاسر صاحب او سمیه دی خو لړ دی خو بس خبره نه کوي او غلی لړ حضرت صهیب صاحب خو مسلمان شه اخو لړ دغه پلار نشته مور نشته نور څوک نشته مالک له خپل خدمت کوي څه خبر دی چې دی مسلمان شوی دی یا څه خو حضرت عمار صاحب چې کور ته راغی پلار ورته وایي ته چاته تللی وې نن ټوله ورځ نه وې هغه ورته وایي یاره د بابا زه نن یو سړي خواته تللی وم د هغه ملاقات له او ما د هغه ملاقات وکړو او هغه سره مې ناسته وکړه د هغه خبرې ما باندې ډېرې خوږې ولګېدې ورته یې ویې ښه څوک و
نبی علیہ السلام ته یاد کړی هغه خوا ته تللی ښه ته هغه خوا ته تللی وې څنګه سړی دی ورته ویې بابا ناشنا سړی دی او ناشنا خبرې دي څه خبرې ورته وکړې او د قرآن هغه آیتونه یې د خپل پلار ته تلاوت کړل وې دا آیتونه یې راته تلاوت کړل حضرت یاسر رضی الله عنه نا لیدلی په نبي علیه السلام من شه هغه هلته مسلمان شه په کور کې مسلمان شه حضرت عمار صاحب سره خپل پلار هم مسلمان شه مور راله لکه تاسو څه دي وې ته خو نن ټوله ورځ نه وې پلار سره اوس ته لګیا خبرې طریقې ما ته م وایې که نه څه دي مورې دغه شان چل مې کړی تللی ما ورته ویې ښه نو چې د هغه خبرې وکړې مور حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها هغه مسلمان شو ایمان یې راوړه الله ذوالجلال پرې فضل و کرم وکړه دا سمیه او دغه یاسر دا دواړه دا حضرت یاسر صاحب د دې عمار صاحب دا پلار چې دی دی کمزوری بوډا دی دا مور یې بوډای وه ابو جهل یو ورځ خبر شو نو دی دواړه راویې غوښتل ورخواته راغی دی یې راوغوښتل ورته وی وی څنګه تاسو مسلمانان شوي یې ورته وی او موږ مسلمانان شوي وی د خپلې خبرې نه واوړئ هغه ورته وی موږ خو دي ډېره جزان چې یو سړی عجزم وي داسې فقیر وي نو دا سترګور سړی او دا بدماش سړی خو که یو بدماش ته مخامخ کې نو څه سوچ سمجھ به کوي او خبره به یا کوي یا به نه کوي او په غریب باندې خو ډېر چړ را دي که نه په هغه باندې خپله بدماشي کولی شي که نه نو ابو جهل دک ابو جهل چې حضرت حمزه رضی الله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لړ نو هلته کې هغه ته خو خبره نه شوه کولی چې هغه له کوڅې ته لړ او نبي علیه السلام بله لړ په خپله نو هغه ته خبره نه شوه کولی حضرت امیر حمزه صاحب ته نه شوه کولی خو دلته کې داسې غریبانان له خو مړنی دی نو ورته وی تاسو په دې محمد باندې ایمان راوړی دی صلی الله علیه وسلم وی او موږ ایمان راوړی دی وی د خپل ایمان نه واپس شئ نو هغوی ورته ولې وی بس مسلماني پرېږدئ خپل زوړ دین ته واپس شئ وی نه موږ نه کېږو وی په دې خبره سوچ وکړئ ښه بدله نه شي ما چې ته ووایې نو بس واپس شئ نو حضرت یاسر صاحب ورته وایي نه زه خو نه واپس کېږم وی نه واپس کېږي وی نه بس سر یې ترې ووت بوډا سړی دی مړی که دې ښځې ته ولوی سمیه رضی الله عنها ته ورته وی واپس شه هغې ورته وی څنګه واپس شم ما اول ښه معلومات کړی دی او ما ښه پته لګولی چې دا حق دین دی او حق پیغمبر دی هله مې کلمه ویلې ده څنګه واپس شم ورته وی څنګه را څنګه پرېږده واپس شو که نه واپس کېږي نو د خپل خاوند حالت دې ولیدل تکسې چل به در سره وکړم هغې ورته ویې ما ولیدل ځکه خو تاسې بیا هم په خپله خبره ټینګ یم او دا خو څه خبره نه ده بس مرګ خو باسې هم راځي نو که ته مې مړه کې مړه مې که خو دې نه خو نه وړم هغه ورته ویې ښه داسې په اسانه خو دې نه مړه کوم چې سر به درنه کټ کړم او بس ته به ګنې مړه شي یو خپې ولې یو اوښ سره وتړله یو یې ولې بل سره وتړله یو پله روان شه بل اوښې بل پله روان که او دا په دې منځ باندې په شل باندې وواله او په منځ یې دوه ټوکړې کړه د اسلام په شهیدانو کې د اسلام د خاطره چې وینه توی شوې ده او د اسلام د خاطره په مسلمانانو زنانو کې لومبۍ شهیده چې ده حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها د لومبۍ هغه شهیده ده په مکه معظمه کې وروسته به نور شهیدان شوي وروسته به نورې زنانه هم شهیدانې شوي او نارینه به هم شهیدان شوي خو حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها چې دا لومبۍ نه لومبۍ شهیده ده په اسلام کې د دې دا قرباني چې وه دا د پټي دپاره نه وه دا د پولې دپاره نه وه دا د عزت دپاره نه وه دا د دولت دپاره نه وه دا د بل څه کار دپاره نه وه صرف او صرف د کلمې دپاره وه چې ورته دا کلمه پرېږدئ د الله یووالی د نبي علیه السلام دا شهادت بس کوي پرېږدئ او هغه یې نه پرېښوده نو دا ظلم ورسره وشو د هغې نه پس ته حضرت عمار صاحب ته یې وی هلکه ته دې خپلې خبرې نه واوړه پلار او مور دواړو ته دې وکتل
هغه چې وکتل نو هغه ویې یاره که چېرې زه دې خبرې نه مثال دته ووایم چې نه وړم نو خو ما به مړ کي نو فایده به څه وشي خپل کې سوچ وکړو وی راشه په خوله ورته ووایه چې بس واوړېدم نو هغه ورته په خوله باندې وویې وی بس ټیک ته زه ځان نه وجنم چې ته وایه چې واوړه زه واوړېدم بس ما مسلماني پرېښوده ابو جهل ورته یې بس ته خلاص شوې د هغه نه ځان خلاص کړ او راغې نبي علیه السلام ته او ورته یې د الله پیغمبره دقسې چې الله سره وشو پلار یې راله مړ کړ مور یې راله مړه کړه او په ناترسه مرګ باندې یې مړه کړه او بیا زما نمبر وزیم وجلم ما د خپل ځان د بچاو دپاره دغسې کړي دي او سترګې به یې دې جړلې او خفه ووې د الله پیغمبره ما کلمه د کفر ویلې ده ما د کفر خبره کړې ده نبی علیه الصلاة والسلام په خپله غېږ کې راجوخ کړ او دا سترګو نه ولوښ کې په خپلو ګوتو مبارکو داسې وچی او ته وی یست مه خفه کې ان عادو فعد ان عادو فعد ورته وایي حضرت یاسر حضرت عمار صاحب ته وایي نبی علیه السلام ورته وایي هېڅ خبره نه ده خفه کېږه ما جړېږه ما په دې باندې مه جاړه چې تا کلمه د کفر ویلې ده که بیا یې را ایثار کړې بیا یې را ونیولې نو بیا هم دغه شانتې ووایه هغه ورته د الله پیغمبره د خولې نه مې کلمه د کفر وتلې ده او په هغې باندې ستومانې ما چې ګوره زما پلار شهید شه زما مور شهیده شوه خیر دی نو زه به هم شهید شم خو ما کلمه د کفر ولې ویله اللہ ذوالجلال ورته آیت را نازل کو الا من اکرہ وقلبه مطمئن بالایمان اللہ وی چاچی کلمہ د کفر ویلا دا زمان د خوخا خو کچر الا من اکرہ وقلبه مطمئن بالایمان خو که یو سړی په خوله باندې صرف په خوله کلمه د کفر وی اوړی په ایمان باندې کلک دی نو الله وایي هېڅ خبره نه ده خو دې وایي بس د زړه تسلي وشوه نو دا مسلمان داسې طریقې سره دا اسلام شروع شوی دی په دې اسلام راوړلو باندې دا قسم حالات وي حضرت حسین د زیر عمران دا عمران پټ مسلمان دی او دا پلار چې حضرت حسین دی مسلمان نه دی یو لوی سردار دی یو لوی سړی دی مخوریزو سپین روبو کې دی په مکه معظمه کې دی د مکې د مشرکانو یو وفد ورله راغی ورته یې ویې یاره یو خبر درته کوم ویې څه ویې یاره دا زمونږ په دې کلي کې چې دا کم سړی را پیدا شوی دی محمد دی صلی الله علیه وسلم زمونږ هغه نیکیانو پسې او زمونږ هغه خدایانو پسې بدې ردې وایي او خندا ورپورې کوي ټوکې پچموزې ورپورې کوي او موږ یې په شرمونو وشرمولو موږ یې خو ډېر خراب کړو هغه ورته ویې ښه نو څه وکړم ویې که ته لاړې او تا ورسره خبره وکړه او چې دی دا خبره بس کړي دا به ډېره ښه نو هغه را روان شه هغه خپله مسلمان خو نه دی او زیر عمران هغه مسلمان دی نو هغه راغی نبی علیه الصلاة والسلام خواته دغه د عربو دا وفد هم ورسره دی ډله هم ورسره ده کسان دي ورسره چې راغلل نبي علیه السلام خواته نبي علیه السلام دی ته یې ویې تاسو دلته بار کښېنئ او زه د محمد صلی الله علیه وسلم خواته ورځم زه ورسره خبره کوم تاسو کښېنئ دی وردن نه شه چې وردن نه شو ویې کتل صحابه ورسره ګیر چاپېره ناست دي دی چې وردن نه شه داسې نبي علیه الصلاة والسلام وفرمیل هغه یې ورته وی تاسو دلته ځای پرېږدئ ښه کلاو خیر علي ستړي مشي ورسره وکړل نبي علیه السلام پوه چې دا خو لوی سړی دی ښه مخوریزو سپین روبو کې دی دی کېناسته او هغه یې ورته ځای کلاو کړ ښه په عزت سره یې کېنو نبي علیه الصلاة والسلام ورته وایي ښه ته څنګه راغلی وې او تا څه ویل غوښتل دی ورته وایي وایي زه راغلی دی لم چې زه تا نه معلومات وکړم ستا په باره کې ما اورېدلي چې ته زمونږ د مشرانو هغه دین پورې ته ټټوبې کوې او ته ورپسې بدې ردې کوې ته وایې چې هغه
په دوکه وو، هغوی غلط وو، هغوی په صحیح دین باندې نه وو، دا خدایان هم غلط دي. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل حسین دی ورته وایي جی وی ته د چا عبادت کې؟ ورته وایي زه د اوو خدایانو عبادت کوم. وی کم کم دي؟ وی دا تو کوم و په دې ځمکه دي، یو په اسمان کې دی. وی د عبادت کوم. ښه دا راته ووایه چې کله په تا باندې سخته راشي نو ته بیا کوم خدای نه غوښتنه کوې؟ وی زه د هغه اسمان والا خدای نه غوښتنه کوم. په تا که څه تکلیف راغی نو بیا چاله اواز ورکوې؟ وی هغه د اسمان والا خدای له اواز ورکوم. وی که تا ته نور څه مسله شي، نور څه شي، نور څه شي، داسې څه مسلې شي نو ته د هغې ته چا له اواز ورکوې؟ وی زه هغه الله له اواز ورکوم. وی د هغه نه علاوه دې نورو له اواز ورکوې؟ وی نه دی له خو اواز نه ورکوم. نو یاسې دا انصاف دی چې په سخته کې د هغه الله په کار راځي، په راحته کې د هغه په کار راځي. درکړه او ستا ته رزق هم هغه درکوي، بچي دله هغه درکوي، دا منې. په تا څه سخته هغې د نه لرې کوي، په تا باندې څه پریشاني وي هغې د نه لرې کوي. او عبادت بیا ته د ځمکې دې خدایانو ته کوې نو هسې دا جایز دي؟ دی دله څه کوي؟ دی داسې څه عمل کوي چې تا نه دا سخته لرې کړي یا تا له څه مدد وکړي یا څه داسې څه کوي؟ ورته یې ویې نه. وی دا جایز دي چې هغه مدد د سره هغه کوي، رزق هغه درکوي، بچي هغه درکوي او عبادت د دی کوي، نو یاسې دا جایز دي؟ نو ده ورته یاره دا خو دې خو وي دا خو ناجایز په کار ده چې زه د هغه الله عبادت وکړم چې د هر څه هغه راکوي. وی بس زم دکه خبره خلکو ته کوم، وی زم دکه خبره خلکو ته کوم. زه ورته همدا خبره کوم چې جس کی کای اس کی گائے، چې څوک رزق درکوي، چې څوک بچي درکوي، چې څوک باران وروي، چې څوک زرغونه کوي، چې څوک سخته لرې کوي، څوک در باندې نو چې هغه ذات چې کوم دا کارونه کوي هغه ته عبادت وکوي، هغه ته سر کېدی. او دا چې تاسو کوم څیزونو ته سر ږدئ دا مه کوئ، دا غلط دی. زه خو یې خلکو ته هم دا خبره کوم. حسین صاحب ورته ټیک دي وویې اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله. حضرت حسین صاحب ورته وایي بس تا خبره نه ماړه ته پرېوته، راغلی خو دې له ما چې تا ته ووایم چې داسې مه کوه، اخو کار داسې وشو چې دا خبره د ما زړه ته پرېوته. بس زم کلمه واما نو کلمې وې. حضرت حسین صاحب مسلمان شو. خو چې څنګه مسلمان شو اپلې ځینې ناست حضرت عمران چې هغه د پلار د خولې کلمه واورېده دلته نه راپاڅېده، راغی د خپل پلار خواته. پلار یې د نبي علیه السلام مخې ته ناست دی. بچی حضرت عمران صاحب راغی او د خپل پلار په سر باندې خوله کېښوده او ښکلې کړه. ورته وایي بابا ډېره ناشنا کار دی وکړه، څه ښکلی کار دی وکړه، څه ښکلی کار دی وکړه. او بیا یې وله لاس راواغستل، لاس یې وله ښکل کړل، بیا یې وله خپو ته خوله ورښکته کړه، خپې وله ښکل کړې. نبی علیه السلام وفرمیل ماله خو دې خبرې ډېره مزه راکړه چې دې زوی د دې پلار دا سر او لاس خپې ښکل کړل، مال یې خو ډېر خوند راکړه. مسلمان شو. بار ډله ناسته دې ته چې زمونږ سړی مونږ سردار لیږلی دی او نن به د سره خبره خلاصوي، خبر به یو طرف ته کوي. په دې انتظار کې ناست دي او چې دې د نبي علیه السلام خوا نه بار وته او داسې بار ووته او هغوی وله مخ ته وکتل، پس هغوی سرونه ښکته کړه، اډوسې یې ونوي وته. د دې مخ نه ورته پته ولګېده چې د باندې د اسلام رنګ چړاو شوی دی. د مخ نه بیا رڼا شروع شوې وه، د مخ نه نورانیت شروع شوی و، د دې مخ نه بیا پته لګېده چې دی مسلمان شوی دی او د نه د جهالت او د ضلالت هغه تیاره ختمه شوې ده. انو حضرت حسین صاحب هم مسلمان شو. دا په دغه دور کې شروع د دې پسې بیا داسې یو څو کسان نور هم مسلمانان شي انشاءالله. آینده جمعه با توام انشاءالله. ورپسې حضرت عمر صاحب هم بیا مسلمان شوی. داسې ورو مسلمانان سیوا کېدل په دې طریقه باندې دغه شروع ده. دا یو حد دی چې هغې ته ورسېږي نو بیا ورو د هغې نه وروستو د نبي علیه السلام نوره کارګزاري به بیا بیانو. الله ذوالجلال ما او تاسو ته د نبي علیه السلام په تعلیماتو باندې
د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خسته سننو باندې صحیح عمل را نصیب کی. عزتمندو په خدای یقینو که موږ ته په کور کې دا اسلام دا دین پاتې شوی دی نو هېڅ قدر عزت را سره نشته. او ډېر لږ څه کې رانه دا دین لاړ، په نه څه خبر رانه دا مسلماني ځي. د چا نه د یو څو پیسو دپاره مسلماني لاړه شي. څوک داسې وي چې د یو څو روپو دپاره هغه ځان کفر ته ورسوي، ځان ګمراه کړي، ځان په دغه کې دغه ته ور واچوي، کفر ته ور ورسوي، ځان هلاک او تباه کړي، ځان غرق کړي خو د یو څو روپو دپاره. اسلام له چوټي ورکوي خو د یو څو روپو دپاره. څوک د ځمکې دپاره سوګند په دې تحصیل کې وخوري، لاړ شي او وایي او چې جج سره پیشي راشي انو هلکه ته په دې خبره تسلي کې چې دا ستا دا ځمکه وایي او جي زه پې یو بابا مې ولیده نو چې هغه ته یې تسلي کې نو هغه ویاو نو ډنګوری دی لاس ته واچوله او لاس یې رېږدېدل او زه په دې قرآن لاس تم. و بابا دا چا لېږدي، دا چا لږدي؟ ته خو چې دې ځای نه وځې نو چې نور ژوندی نو څومره به ژوندی ستا خو اوس هم لاس ریږدي، قرآن باندې هم نشه کې خو دې ریږدي او ډنګوری دې لاس ته ځونډه کړه. ستا ایمان په دې لړ د بل لپاره د خپل ایمان غرق کړ. ستا نوسي او کړوسي به لکه په دې ځمکه باندې مزې کوي چې زمونږ بابا ګټلې وه او ته به په جهنم کې پروت یې. نو څوک په دې باندې ایمان نه چپه ورکړي، څوک د یو څو روپو دپاره په دې ناپ تول کې داسې نخره وکړي، څوک دوکه وکړي، یو شی به در باندې ځای کړي، هغه به د هغه سینه او تا سره به دوکه وکړي، د پیسو دپاره دوکه کوي. دا دوکه کول او دا فراډ کول یا دا په دروغه باندې سوګند کول دا ټولې خبرې چې دا ځان سره کول دي، دا خپل ځان تباه کول دي. دا بل له تا داسې ونه کړه چې تا وایي دا ما ورسو، تا ونه رسو، تی ورسولې، تا نه دی رسولې. وایي دی ما ورسو، چېرته دی ورسو؟ د هغه د جیبه د یو څو روپۍ وي هسې دې کې دی ورسو. یو څو روپۍ څه خبره ده؟ روپۍ چې تا واغستې هم به ته تش تور د دې دنیا نه ځې، دا روپۍ به دلته پاتې کېږي، او چې د هغه نه دې واغست هغې به هم تش تور ځي. دا پیسو خبره نه ده. ودې رسو ځان چې د ځان د یو څو روپو باندې د ایمان نه پاک کړ. نبي علیه السلام موږ ته دا تعلیمات نه دي راکړي. نبي علیه السلام فرمایل چې څوک دوکه کوي، څوک دا ګډون کوي، بعض زړونه ګډون کوي، بعضې خلک پر سیس کې ګډون وکړي، در به کې یو وبخئ د یو شان او در به کې بیا بل شان. دا ټول نبي علیه السلام فرمایي دا ځان سره کول دي، ځان د ایمان نه پاکول دي. نو زمونږ تاسو مسلماني په کور کې په خپل کور کې پاتې شوې ملاو شوې ده، خو قدر را سره نشته. نو زمونږ نه یا په پیسو باندې لړه شي، یا په عزت باندې لړه شي، یا په دولت لړه شي، یا په ځمکه لړه شي، یا په خو بس په دې څیزونو باندې موږ هغه مسلمانان دغه ورکړو که نه. دا څومره هغه یې پې باندې خپل د سر قرباني ورکړې ده، سرونه یې پې داو کړي دي، خپلې وینې یې پې بهولې دي، خپل عزتونه یې پې قربان کړي دي، خو مسلماني ګټلې ده. او دا د هغه برکات دي چې نن په د غرونو په سرونو کې مسلمان شته، او د قرآن اواز راځي او د کلمې اواز راځي. دا د چا برکتونه وو. دا دین دوره په اسان نه راغلی محترمو. دی به د نبي علیه السلام غاښونه مبارک هم مات شوي دي، غاښونه مبارک یې خولې نه شهیدان شوي دي، په دې مخ مبارک کې کړې دغه شوي دي، غرقې شوي دي، د زغرې کړې په بدن کې ورغرقې شوي دي، او د وینې مبارکې د بدن نه بهېدلې دي. او داسې صحابو دا هسې نه دی راغلی چې تاسو د نبي علیه السلام د ژوند غذاګانې ورپسې انشاءالله که قسمت کې وه دا سیرت کې ته بیانوم چې نبي علیه السلام بیا کوم جهادونه کړي چې یو جهاد هغه حالات وینئ چې په دې صحابو څه تېر شوي دي. یو کجوره به څو صحابو چې هم یې جهاد کو، دا جهاد یې چې کړی څه دپاره چې ځمکه وګټم، که حکومت وګټم، که نه چېرته مثال په طور څه بل څه خواهش و چې هغه خواهش برابر کړم، بنګله او موټر یا مثال صرف دې دپاره چې د الله په دې ځمکه باندې الله ویلو والا خلک پیدا شي، او دا خلک د دې ګمراهۍ نه مسلمانان شي او سمې ته راوړي. د هغې دپاره یې جهادونه کول، دا ستړې تېرولې، تکلیف یې تېرو، او دا دوره سخت یې تېرولې. یو کجوره وه او څو کسان دي، نو یو به یې لغوندې وچوپله، نو په خوله کې به یې خوږوالی پیدا شي، هغه لاړې به یې تېرې کړې، زه په دې زما اوس ګزاره کېږي، اوس یې ته وچوپه، نو بیا به هغه بل وچوپله،
نو بیا به هغه بل وچوپله بیا به هغه بل وچو یو کجوره په څو کسه چوپلی کېده دا څه ده هغه یې څه کول محترمو دا د هغې هغه برکات دي چې نن موږ تاسو ته په کور کې مسلماني که چېرې موږ سره که دغه شی نه وی او دا د هغې یا دغه نه وی محترمو که چېرې موږ مسلمانان نه وی نو موږ کې به انسانیت نه و دا چې څه انسانیت دی دا د قرآن برکت دی دا د نبی اسلام برکت دی صحابو برکت دی بیا د علماو برکت دی ګنې نو دنیا خو ډېره ترقي وکړه خو چې مسلمان چې دا قرآن چا سره نشته او دا د قرآن دا علما ورسره نشته نو که دنیا ډېره ترقي وکړه خو اوس هم په هغې کې هغه جهالت انسانیت پکې نشته زه تاسو ته کله کله هم دې چینیانو ته وګورئ که نه هغوی اوس هم دا سپي خوري هغوی لا اوس هم کوتري خوري هغوی لا اوس هم چیندخان خوري او شمشتای خوري هغوی کم ګن دی چې نه خوري هغوی کې اوس هم لا رشته نشته دا ولې هغوی خو په عقل کې ډېر تیز دي کم ایجادات یې وکړل خو محترمو دا ځکه چې هغوی سره قرآن نشته د قرآن پوهان سکالران ډاکټران ورسره نشته نو هغوی اوس هم د انسانیت زندګي نه ده خلک وایي هغوی ته پس کېږي وایي هغوی داسې هغوی دا سړی چې ایمان پکې نشته نو سب یې څه پکې ګورې دا کم انسان دی چې دی چینده خوري دا کم انسان دی چې دی سپي خوري دا کم انسانیت دی چې دی به لکه هلته کې که ستا بچي ته ضرورت شي چېرې زما له خدای یو بچی راکړي نو د هغې دپاره واده کول نشته د هغې دپاره به دغسې چې ته یو زنانه سره خبره کوې ما له یو ماشوم پیدا کړه زه به له دوره پیسې درکړم هغه وایي دوره نه دوره به راکړي باقاعده میله لګي میله او هغې مې زنانه سره ستا خبره وشوه هغې له به هغه پیسې ورکې او هغه به تا سره وخت تېروي چې ماشوم پیدا شي بس هغې ته به وایي چلو ته خو ده ستا کار خلاص شو ماشوم پاتې شي والی وایي د ده تربیت په موږ دی د هغه وخت نه ورته وظیفه شروع کړي او ته به صرف د هغه فیس داخلولی یا سري هغه هسپتال او خبت کې دغه به وشي او باقي سرکار یې لویوي هسې دا ماشوم چې رالوی شو د ده پلار نشته د ده مور نشته نو چې پلار هم ني مور هم ني نو دا به څه تربورولي نشته ترونه نشته ترونو زامن نشته خپلوان نشته ماما نشته ماما خیلي نشته دا کم انسانیت دی هغې کې اوس هم دا موږ باندې برکت چې دی الله رب العزت فرمایي و بنده و مسلمانه په تا مې ډېر لوی احسان کړی دی تا باندې ما ډېر لوی احسان کړی دی چې ما دله څه درکړي رزق مې درکړی دی نه ما دله جایداد درکړی دی نه دا یې نه دی یاد کړی ما دله بنګلې او موټر یې درکړي نه دا یې نه دی یاد کړي ما دله مثال په طور زامن درکړي دي او دا نه الله وایي الرحمن علم القرآن الله وی رحمان ذات یم رحم مهرباني کړی دی چې د قرآن تعلیمات مې دله درکړل قرآن مې در نصیب کو که دا قرآن نه وي نو انسان په خپل عقل باندې محترمه دی بیا کمال ته نه رسي تک انسانیت نه راځي ګندې چینیانو روسیانو کې به راغلی او د هغوی د ژوند ته وګوره د هغوی د حال ته وګوره نبي علیه الصلاة والسلام او صحابو دا قربانۍ ورکړي دي دا دین الله را رسېدلی دی الله دې ما او تاسو ته هغه نبي علیه السلام په تعلیماتو باندې عمل را نصیب کړي او خدای پاک دې موږ تاسو ټول دینداران صالحان کړي او دا دې جمع کې څومره مسلمانان ملګري دي یا زموږ د درس اورېدونکي څومره مسلمانان وروڼه بایګان وروڼه خویندې دي هر څوک چې دی او هر ځای چې دی الله د دواړو جهانو حالات مشکلات حل کړي او خدای د دواړو جهانو خوشحاله نصیب کې او مریضانو ته الله صحت ورکړي او وفات شو مسلمانانو ته الله بخښنه وکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين